جمال الوجود بذكر الإله. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الجهاد كلمة حق عند السلطان الجائر، أو كما قال. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، أو كما قال. دا دا محرم میاشت دا شوری او تیر جمعه ما دا دی میاشت او دا دی روزی دا فضیلت متعلق سا بیان کرده استاسو مخی او بیا پا دی روز که چه دا شریعت مطابق سا پکاری او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس فرمائی لی دا غی بیان ممستاسو مخی کرده. یولوی عظیم واقعا پا دی روز پی خشوی دا دا عاشوری پا دی روز باندی دا دی میاشتی پا لسم تاریخ چه غای و گونا دا نبی علیہ السلام پا اهل بیت دا قیامت یو منظر تیر شویده. دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ شهادت و دا غد اهل بیت و دا غی متعلق سو مختصر واقع در تبیانو. حضرت حسین رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام نوسیو او دا حضرت فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ بچی دی دا حضرت علی صاحب زوی دے او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دی دوار روم سرا مشر حضرت حسن رضی اللہ عنہ او دویم نمبر حضرت حسین رضی اللہ عنہ دوار سرا دا پیغمبر علیہ السلام دیر زیاد محبت ہو. دا پیدائش نمخ کے یہ دیلا پیدا شوی نو یو جنی دا یو زنان دا دا حارس لور اغا خوب لی دا غی او پیغمبر علیہ السلام لرالا وی دا خدای پیغمبر یو دیر خطرناک خوب می لیده لیده. نبی علیہ السلام ورطو فرمائل او آیسا خوب دی لیده دی وی دا وینا قابل نده ما دیر خطرناک خوب لیده لیده چی اغا ستاسو مخ که دا نشم ویلی او ستاسو پا حق که می دیر دا خطر خوب لیده دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورطو فرمائل چی او آیا اغی وی دا ما پی جبا نخوزی نشم ویلی. نبی علیہ السلام مجبور کلا وی نخام خاما تا او آیا وی خانو ما خوب اولی دا چه ما ستا دا وجود نا دا غوخی و توتا را پری کرده دا ستا دا وجود نا می دا غوخی و حساو یو توتا پری کرده دا. پیغمبر علیہ السلام موسکی شوی دا خو تا دیر خشتا خوب لی دیده دیر مزیدار خوب دیلی دیده وی ما خو سیب وی چه دیر دا یر خوب دی وی نا مزیدار خوب دی وی دا خوب تعبیر دا دی چه زما دا اولاد چکم دا حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا دا دا اغیب بچی با پیدا کی گی اوستا غیق کی با پیدا کی گی اوستا غیق لبرازی زکا چی دا زمان دا غوخی ٹوٹا دا اولاد دا انسان دا پارا دا غوخی او ٹوٹای او دا انسان دا زلق قطرائی نو دا زمان دا غوخی ٹوٹا دا او دا فاطمی رضی اللہ عنہ اولاد بکی گی بچی بکی گی استا غیق کی او تب دا غیق لکا دا دائی غند خدمت کی یو سو روز پس و مکہ خوب رشتون شو و مکہ دا حارس لور دا حضرت فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ دا غا ولادت تماشو مغا خدمت اغیو کو او حضرت حسین رضی اللہ عنہ خدای پاک دا غی پا غی کی پیدا کو او بیا دا غی دا حارس لور دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ خدمت کردی. پیغمبر علیہ السلام تا چکل معلوماتو شو او ورپس زیر الار دا خوشحالے چی خدای پاک فاطمی رضی اللہ عنہ لبچے ور کردی نو فورا نبی علیہ السلام فاطمی رضی اللہ عنہ کرر آگی اور اتلو سرے دا معشوم روچت کا پخپل غیق کی انہی و او پیغمبر علیہ السلام و لپخپل خلا مبارک بانگو وے لکہ دا مسلمان طریقم دادا یو معشوم پیدا شی سمر چی ذر کی گی نو خیق وقت کے والا بانگوی لپکار دی او پا گس وقت کے والا اقامت وی لپکار دی دا چی کم زمونگ بانگ دے و دا مونگ کم بانگو آئیو اللہ اکبر نتر لا الہ الا اللہ پورے بعض خلق بکی دا حیاء الاسولو حیاء الالفلا نوی دا غلط خبر دا پورا بانگ چی سنگ تا دا مانزد پاراوی او پورا اقامت چی سنگ تا دا مانزد پاراوی دا بانگ او دا اقامت بماشوم لووی او پا زورا بے وطا ہوئے خیق وقت کے بانگ
او گس وقت کے اقامت او بعض دمونگا محدثین و حضراتو یو آیت بیلے دے چی اخر کے دا آیت و سرو آیا انی اعیدوها بکا و ذریتها من الشیطان الرجیم دا کم وقت کی حضرت مریم علیہ السلام پیدا شولا نو دا آیات اغیتا ویلے شویو دا الفاظ ویلے شویو چی اے خدا یازستا پا ذات باندے دا دے مریم او دا دے دا بچی دا شیطان نا پناہ غوارو چی داو دا دے بچی خدا دا شیطان نا محفوظ اساتی علماء لکی چی دا آیت ویل مستحب دی دا دے وطاوی او که علکی که جی نیوی خو انی اعیزو ها باوی دیکی و تا ترمیم و تبدیلی بنکی لکی بدارا ولی چی خدای دا ما شوم پیدا شو دا داو دا دا بچوز امان غوارم دا شیطان نا چی خدا پاکی خدا استا پزاد دا شیطان نا محفوظ شی دا دا خیق وگ بانگ و دا گس وگ اقامت دا یو مسنون دی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا طرفنا نو دا دوارو جہانو سردار راغی علنبی بانگ و اقامت نبی علیہ السلام ورطاوی بانگ و اقامت نفس نبی علیہ السلام خپل خلا مبارک کی و کجور خوش تکلا زمون خلق و تا گوٹی وی دا مسنون دی گواری مستحب دی یو خله مبارکه کې کجوره خوشتکړه او هغه کجوره د حضرت حسین رضی الله عنه په خله کې خودا هغه اوره ولا اوس هم دا طریقه ده چې یو ماشوم پیدا شي کاله کې کجنیوي نو د هغې دپاره ښه طریقه دا ده چې یو کجوره یا یو خوږ شی یو نیک انسان له یو عالم له یو پاک سړي له یوسه چې هغې په خپله خوله کې لون کې او بیا هغه کجوره او هغه خوږ سي دغه ماشوم له ورکه چې لومبی د ده وجود ته د هغه نیک انسان یا د هغه عالم او د پاک انسان لاړې داخلي شي نو دا د هغه دپاره د برکت شی دی زمونږ خلک خو دې سیون دارو توجه نه ورکوي نه د ماشوم د بانګ خیال ساتي او نه د ماشوم د دې ګوټي خیال ساتي وروسته د هغه وجود همیشه دپاره پلیت پلیت روان نو ښه صورت دا دی چې کجوره به پاک سړي ده یو سی ابه خوله کې خوشته کي او بیا به هغه کجوره دې ماشوم له په خوله کې کېږدی چې د هغه هغه لاړې لومبی ده د خېټې ته ننوځي دا یو طریقه ده د مسلمانۍ نو د دواړو جهانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم همدغسې عمل وکړ او حضرت حسین یې راواخېست او خپل غېږ کې کېنو او بیا نبی علیه السلام ورته دعا وکړله حضرت حسین ته دعا وکړله او واپس یې حضرت فاطمې رضی الله عنها ته حواله کړ د پیغمبر علیه السلام د دې دواړو نسو سره ډېر انتهایي محبت و دومره مینه وه د پیغمبر علیه السلام چې نبی علیه السلام یو ځل په منبر باندې ناستې دغسې تقریر کوي او دا حسن او حسین دواړه را روان دي خشته مزیدار جامې اغوستې دي په منډه منډه را روان دي او درزونه خوري ځکه واړو نبی علیه السلام چې کله وفات کېده د حضرت حسین رضی الله عمر شپږ یو کاله و نو د ډېر لږ عمر ترې پاتې شوی دي نو دا دواړه په منډه منډه را روان دي او درزونه خوري نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله پاسې دا منبر نه کوز شو یو یېم په غېږ تقریرې بلکل بند کړ یو یې مغېږ کې ونیوه بل یې مغېږ کې ونیوه یو یې په دې یو خپه کېنه او بل یې په دې بل خپه کېنه یاره وایي خدای رښتیا ویلی دی الله رښتیا وایي چې انما اموالکم و اولادکم فتنه چې ستاسو مال او ستاسو بچي یو لوی ازمایش دی د انسان دپاره یو لوی مصیبت دی یو لوی ازمایش دی وایي ما دا دواړه ماشومان ولیدل چې جومات ته را ننوتل او ډغرې والې ویړه مې ټینګ نه کړی شو ورمنډه مې کړې دواړه مې روچت کړل دا د نبی علیه السلام دواړو سره محبت او مینه وه تر دې حده پورې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به په سجده باندې پروت و او دا ماشومان به راغلل او د پیغمبر علیه السلام په شا مبارکه به د پاسه ورسواره شو هغه ماشومان و او حدیث کې راځي چې نبی علیه السلام به تر هغې پورې د سجدې نه سر مبارک نوچتو تر څو چې به دا ماشومان په خپله نوکو شوی ولې په دې به یرېده چې اسې نه د سر نوچت کړم او دا ماشومان ونه غورځېږي دا خوږ نه شي دې نه تاسو اندازه ولګوئ چې د پیغمبر علیه السلام د دې دواړو نسو سره سمره مینا سمره محبت او در حقیقت د پیغمبر علیه السلام غو خپل ماشومان بچی نارینه اولاد نه دی پایېدلې چا یو کال چا یو نیم کال چا شپږ میاشتې د پیغمبر علیه السلام درې زامن یا څلور اختلاف پکې شته دی دا پیدا شوي دي او بیا هغه په ماشوموالي کې وفات شوي دي نو خپله د نبی علیه السلام نارینه اولاد نو دغه د فاطمې رضی الله عنها زامن او بچی دا ګویا کې د نبی علیه السلام نوسیم او پیغمبر علیه السلام ته داسې ګران و لکه د خپلو بچو د خپلو اولاد غوندې ډېر محبت او مینه به نبی علیه السلام دواړو سره کوله یو ځل پیغمبر علیه السلام حضرت حسن رضی الله عنه په اوګه کړې او په لاره باندې روان دی یو صحابي ولا مخې له راغې نو حضرت حسن ته وایي هلکه وی ډېر زیات په خوشحالۍ کې سورې وی ډېر عجیبه شاه سوا ډېر عجیبه مرکب دی مونته دی عجیبه سورلۍ باندې سورې لکه ستا سر سورلي نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی په پیغمبر علیه السلام سورې وی نعم المرکب هوا
الکا بڑے راجیبہ سور لے سورے خشتہ مزیدار سور لے باندے سورے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرتموسکے شو وی ونعم الراکب ہوا وی سور لیم دیر مزیدار او خشتہ دا خوشاہ سوارم دیر مزیدار او دیر خشتہ دے کم چی دا پاس سور دے غم دیر مزیدار او دیر خشتہ دے نو دا نبی علیہ السلام غیر اختیاری محبتو دا دوارو بچو سرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکل وفات شو بیا دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلافت شروع شو دا دوالا ما شمانو او ابو بکر رضی اللہ عنہ با دوالو سر دیر خصوصی می نکولا دیر محبت پی وسر کو او چه کلبا ابو بکر رضی اللہ عنہ دا دوالا ما شمان اولی دل نو آغا با مروچت کلا اخکل بیکلل خود دی عمرون دیر ما شمانو او کمو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زمانی نا پس بیا چه دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دور شروع شو بیا دا ما شمانو یو زل نبی علیہ السلام حضرت علی صاحب سرا حضرت حسن رضی اللہ عنہ ولار دے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پر آگے نو عمر فاروق ورطا پخندہ شو ورطا وی دماد قسمی بی ابی شبیہن برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما هو شبیہن بعلی وی دماد قسم پا خدیوی دماد قسمی چی دا معشوم دا علی پشان ندی دا نبی علیہ السلام پشان تے دے دا پیغمبر علیہ السلام پشانتے دے او خدای پاک پیدا کریم دا سیو چے پا دا نامن پور تا عیسیٰ کے دا پیغمبر علیہ السلام سر حضرت حسن دا اغا پشانتے ہو دا اغا پشکلو دا نم نا پور تا دا پیغمبر علیہ السلام چے کم شکلو خدای اغا حسن لور کلو او دا نبی علیہ السلام دا نامن اخکتا چے کم شکلو خپے یا پنجے یا خپے مبارکے یا کنڈے مبارکے دا شکل خدای پاک حضرت حسین لور کلو نیم شکل دا پیغمبر علیہ السلام پا یو نوسی تقسیم شوی دے نیم شکل خدای پاک دا پیغمبر علیہ السلام پا بل نوسی تقسیم کردے دے دا غی انتہائی محبت او مینہ تر دے حدا پورے چی اوزل عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا ممبر باندے ناستے ممبر باندے ناستے و تقریر کئی حضرت حسین رضی اللہ عنہ دا غی نرا منڈکلے او عمر فاروق و امیر المومنین دے بادشاہ دے دا مٹے کلک اونی و ورطوی دا مادا پلار دا ممبر نرا کس شا دا خپل پلار پا ممبر کینا دا خود ما دا پلار ممبر دے تو پا دین آستے را کچھ را دین او دا خپل پلار ممبر چتا و گورا او پا غی باندے کینا عمر فاروق رضی اللہ عنہ امیر المومنین دے خلق مو یاری لیل چی خدای اس بوتا سوئی اگر اوچت که پا غی که اونی و وی یقیناً پا جراش ورطا وی یقیناً چی داستا دا پلار دا نبی علیہ السلام ممبر دے خوی دا ما دا پلار ممبر نشتا کم خوالار شم زما دا پلار ممبر نو ام دا ممبر ستا دا پلار دے ات لائقے ستا پلار لائق تا چی بدے ممبر باندے کینے دا بو سراغی غقبل محبت و مین کولا یو ذل حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ پلار باندے روان دے صحابہ و بدوم را قدر کو دا دی دوالو ما شمانو ولی غیت پتاوا چی دا نبی علیہ السلام دی دوالو سر انتہائی محبت و مین دا پلار روان دے نو ما شمانو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دے خودیر بہادرو او ډیر زیات هغه د اسلام هغه روح بو پکې خلق بته یریدل خلق او خلق یره خو سکه چې نبی علیہ السلام یو ځل او فرمایل پیغمبر علیہ السلام په خپل کور کې ناس دی دا ماشومان تنبل وی دی کې حضرت ابوبکر صدیق راغی او مغه سیږي تنبل وو ورپسې حضرت علی صاحب راغی او مغه ماشومان لګیا دی خپل دمامه وی تنبل وی دی کې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغی هغه ماشومان او تختیدل تنبل یې او تختو نبی علیہ السلام عمر ته وی عمره وی چه تکم زی تراشه نو آغا زی نه شیطانم تختی او تکی پا کمال آرا زی نو تاسر شیطانم پا غل آرا یو زی نزی شیطانم در نه تختی دوم را خدای پاک عمر فاروق رضی اللہ عنہ لا دا دین غروب و دبدبه ور کرده و نو پا لارا روان ده ما شمان لوبه کئی حضرت حسین رضی اللہ عنہ هم پا که ده چه خلقو عمر فاروق دی ما شمانو اولی ده نو طول ما شمان او تختی دل حضرت حسین رضی اللہ عنہ پا زیاد رید اگر اونا تختید اما شمانو تو چرت تختی وی امیر المومنین دا روان دی الا مندکا تخت من اونا وحی من قلوبی کو ابس کارونا کو حسین رضی اللہ عنہ توی داخو امیر المومنین نده دا زمون نوکر دی رازه داخو زمون خادم دی زمون نوکر دی دا امیر المومنین نده زمون نوکر دی چا بی رازه حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ور منڈکلے او حضرت حسین پا غیق کے رونی و وی او آیا تاسو وی علی صاحب رضی اللہ عنہ دا مقام کرا غی ورتے وی میر المومنین مخا پکے گا خیر دی ما شوم دی پوی نشو ورتے وی نا دا ما شوم بز بوزم او دا چی دا کما خبر کلی دا دا دی باتی لیکل او دا سخت علم دا سو وی ماتا اغم پریشان شو چیرا دا خو یقینا دا میر المومنین پا حق کلک خبر او نشولا
ځکه د مسلمانانو بادشاہ دی او ټول مسلمانانو مشترکت او خپل امیر جوړ کړی دی، امیر المؤمنین دی. علی سی ورته وی خیر دی امیر المؤمنین خپکه گما ما شوم دی وی نه ما د قسم په خدای وی کوم پرې خوت الا به پرې دم کې دا د سخت ما ته وکړه کوم خبره وکړه. بس خلکم حیران شو. حضرت حسین رضی الله عنه بوته او ورته وی شابه بچی اولی کا چې عمر زمونږ نوکر دی دا فوراً اولی کا او د سخت وته وکړه. خلکوی زولی کنو چی دی معنی با عمر سکی غصه غشته دی چی لیکلی اکرل حضرت حسین خو ماشوم دی او وی لیکل چی امیر المومنین عمر دا زمان او کرده او لانده بی بچی دست خط وطاو که دست خطی وطاو که خکولی که وی زوس بچی تا می دیل نوی راسته چی دی تالا سزا در کما چی تا ما تا نو کروی بلکه دا زمان وصیت تی چی دی کل مرشم او کل ما پا قبر که خخ که نو دا کاغذ بدا ما پا سینه دا پاس ایک ده دا بدا ما پا سینه دا پاس ایک ده او ولی که مال دا مرگ فرشتی راشی و مال خدای راشی او مانا تا پوسو کی چه عمره تا سا عمل لوڑی دی سنی کی دی کلی دا نو زبو تا دا خطور کم چه یا رب العالمین اے خدایا زخو دا حضرت حسین نو کری ما او نو کر کروانی کئی نو خلق دا مالک نا تا پوس کئی نو زما دروانی تا پوس دا حضرت حسین نو کئی مانا دا غیر تا پوس مکوی ممکن دا چه دا دی حسین رضی اللہ عنہ دا دسخط تا وجن خدای پاک ما او بخی او ما تا معافیو کی دومره د صحابه کرامو د دې دواړو بچو سره هغه محبت او مینه وه. د بدر چې کوم شهدا وو د هغې بچو له عمر فاروق رضی الله عنه دوه زره روپۍ تنخواه مقرر کړې وه چې دا یتیمانان دي پلاران یې بدر کې شهیدان شوي دي دوه زره روپۍ د بیت المال نه تنخواه وه. حضرت حسن او حضرت حسین له پنځه زره روپۍ تنخواه مقرر کړې وه. خلکو ورته وی دا ولې ورته وی نه د صحابه او بچي اغیل دوزر تنخواه ده نو ده نبی علیه السلام بچی ده اغیل بهتر دی که اغیل ده اغیل دبل تنخواه مقرر کم او ای کمان خدای تپوسو کی نو ده اللہ تعالی قیامت پر داوی لشم چه خدایا ٹک ده چه ما دیده تنخواه زیادت ور کلی ده لیکن ده نبی علیه السلام ده خاطر نه زده حق گنم که ده دی حق ده طول صحابو ده بچو نه زیاد تی دا د صحابه و هغه محبت او مینه وه د حضرت حسن او حضرت حسین رضی الله تعالی عنهما سره. لیکن دی غریبانانو باندې وروستو ډېر لوی ابتلاعات رالل او ډېر لوی مصائب و مشکلات رالل او هغه مصائب و مشکلات تم د حق په وینا کې او د باطل په مقابله کې رالل. یعنی دنیا ته خدای پاک دا ښایي چې ګورې څنګه د بني اسرائیلو پیغمبرانو او د حق په خبره کې د باطل په مقابله کې هغوی ته شهادتونه نصیب شوي دي او هغوی په عربان دی اره شوی دی او دا اغینا سرونه پری شوی دی دا بنی اسرائیلو دا پیغمبرانو نا نو دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم بچو او دا اغی اولادم دا حق دا پارا دا خپل سر قربانی ور کلی دا او دا اغی اهل بیت او خاندان اغیم دا حق دا پارا دا باطل پا مقابله که دا خپل سر ندنگلی دا اغا قربانی ور کلی دا رونو خبرو دادا دا بی مختصره کم دا حضرت معاویه رضی الله عنه دا زمن پس دا غزویر یزید اغا بادشاہ مقرر شو. حضرت معاویه رضی اللہ عنہ پخپل جن کے دی خلیفہ مقرر کو او عام خلق و سر بیعتو نو پرل لکہ اس چیدی دا معنی کہ خلق چالا اوٹ ور کئی اغا دا معنی کہ بیعت کئی دا یو سڑی براتا او بادشاہ لبید اخپل لاس ور کو ازستا اوٹر ایما بزستا حمایتی ما او ما دا اخپل اوٹ تالا در کد اخپل لاس بی تالا در کو او که پخپل با یو سڑی بادشاہ تا نشو رسیدلی نو چی دا بادشاہ با کم قاضی و یا با گورنر و یا دا اغا والی با نو خلق بطل و غلب اغا اخپل لاس ور کو. یزید چی کم وقتی خلیفہ مقرر شو یزید تا پتا وا چی دو کسان دی چی اغی مال لاس نرا کئی اغا دو کسان ما سرا بیعت کول نگواری ما سرا بیعت نکئی دو کسان دی یو پاگے کے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ او یو پاگے کے حضرت حسین رضی اللہ عنہ لیکن دا بلور حضرت حسن لدن امخ کے اغا غریبم شہادت ترسے دلے دے ام شہید شوی دے دا خذ پزریہ ور تا زہر ور کلی شوی دی او دا غی زہر اغا غریب تا شہادت ملو شوی دے نو حضرت حسین پاتے دے نو دا مدینه منوره چې کم گورنر دے اغا تے خط رو لے گا ویدا سے کارو کا چی تا دا دوال رو گوالا او دا دین فورا زما دا پارا بیعت والا او کدی دا ما سر بیعت اونکو او دی زما خلاف روچت شو نو ممکن نا چی دا ما خلاف دا خود نبی علیہ السلام اولاد دی اہل بیت دی نور خلق کم مرسر را پاسی ما دا پار یو فیصلہ یو مسئلہ بجوڑش. عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ خو پویشو اگر تا خو پتاولا گیدلا چی ما نا باس بیعت تا غشتی شی
او په زور به می مجبورای نا خود مدینه منوره نلال او مکه مکرمه ته هجرت وکاو ځان محفوظ کو او حضرت حسین رضی الله تعالی عنه هغه چې کله بادشاه او مدینه منوره گورنر او غوښت نو دی گورنر نائب گورنر سره مشوره وکړه نائب گورنر دغه وخت کې مروان او مروان ابن الحکم ورته ویرا دغه سید یزید ختمه تر رسیدلې دی او وی چې د حسین صاحب نه بیعت والا نو سجل ورسره وکم کدی بیعت نه کای سو سره وکم مروان هغه نائب گورنر ورته وی وی دا سکارو کچې ری وی غواړه لاول وته وا چې یزید د پاره تل د مونږ سره بیعت وکا کوي که خپخه او کوي نه کنو جلاد ځان سره ادره و سرت قلم کچې خبره ختم شي او کدا سید نه بچ پاتې پاتې شونه مصیبت به جوړ شي هغه ورته ویل دا کار خو مانه نه کیږي زه خو د نبی علیه السلام په حرم کې او په مدینه منوره کې د پیغمبر علیه السلام د نوسي وینه تویول نه غواړم او د خپل لاس د نبی علیه السلام د هغه مبارک خشته ښکلي نوسي په وینه باندې سره کول هم نه غواړم دا کار مانه نه کیږي حضرت حسین رضی الله عنه یې راوغوښته ورته وی څنګه چل کې ما سره بیعت وکړه هغوی ما له لږ مهلت را ده بس مشوره وکړم وی ډېره ښه ده مهلت مې دله درکړه هغې مهلت نه هغه فایده واخېست او مکې مکرمې ته راغی مطلب یې دا و چې په مدینه منوره کې به اوس زما کسانه مدرېږي هده به مدرېږي جنګ به جوړېږي جګړه به جوړېږي ممکن ده چې هم د پیغمبر علیه السلام په دې کلي کې یو وینه توی شي دې وینې نه ځان بچ کول غواړم لاړ مکې مکرمې ته مکه مکرمه کې د یزید طاقت کم و عبدالله ابن زبیر هم موجود و رضی الله عنه هم د یزید مخالف و نور خلک هم مخالف موجود و خو نبی حضرت حسین رضی الله عنه سره د کوفی خلکو غداری وکړه او دا د یهودیانو سازش و د یهودیو سازش و همیشه یهود مسلمانانو ته مختلفو طریقو باندې سکیمونه او سازشونه جوړی د مسلمان لومبی دشمن او خطرناک دشمن دا ګوره یهود دی نن که امریکا د مسلمانانو په دشمنی کې لګیا ده نو دام د یهودو سازش دی د امریکې په سینټ باندې او د هغې په اهمو عهدو باندې یهودیان قابض دي تاو چې اسرائیل ورته وایې که پاکستان کې دننه د اسلام خلاف کم سکیمونه جوړیږي او کم سازشونه جوړیږي د دې ټولو شاته که ته وګورې نو یهودیان ورته لا شاته ناست دي او یهود د مسلمانانو نه خپل زوړ انتقام اخیستل غواړي هغه انتقام چې پیغمبر علیه السلام یو وخت یهود د مدینې منورې نه ایستي و بیا د خیبر نه وویستل او بیا عمر فاروق رضی الله عنه راوشړل او نن دا چې کوم د اسرائیلو دا لږ غوندې حکومت دی او لږ غوندې ځای دی د فلسطین په خوا کې دغه دی ته عمر فاروق رضی الله عنه راشړلی دي نو دی هغه خپل هغه د مسلمانانو نه خپل انتقام اخیسته عمر فاروق رضی الله عنه چې کله فارس قبضه کړه عراق او ایران دا علاقې نو د دغې خلکو پړه کې یو تو موجود و یره مسلمانانو خو مونږ سره ډېر لوی ظلم وکړو او زمونږ علاقې قبضه کړله نو یهود راغلل دې خلکو له او دې کې څه غلطې عقیدې رامخکې کړلې او د مسلمانانو خلاف یې سازشونه سکیمونه جوړ کړل دا د یهودو یو طریقه کار و به هر صورت د کوفی خلکو کې همدې یهودو کار وکړه یو د یهودیانو یو تنظیم دی هغې دا چل وکړه چې حضرت حسین رضی الله عنه ته خطونه ولېږل چې مونږه د کوفی خلک دا ستا د پلار د علی رضی الله عنه تابعدار یو او ستام تابعدار یو او د پیغمبر علیه السلام د خاندان او د هغه د نوسو د خپو خور یو ته فورا کوفه ته راشه مونږ به تا خپل بادشاه مقرر کو مونږ به تا خپل امام مقرر کو او یزید حکومت مونږ نه منو د مشورې شروع کړې حضرت حسین رضی الله عنه د خپلو نږدې ملګرو سره حضرت عبدالله ابن عباس سره دارنګې نورو ملګرو سره کله زه څوکم خو حضرت حسین رضی الله عنه لا هېچا هم د کوفې د تلو مشوره نه ورکوله یار یو به ورته وي عبدالله ابن عباس ورته وي ګورې زه راته دا مشوره نه درکوم کوفې ته به نه دي وي د کوفې هغه غدار خلک دی چې ستا پلار هغې وجلې دی حضرت علی رضی الله عنه یې وجلې دی نو مونږ یریږو چې ګورې تا بوزي او تا هم وجنې پام کوه ګورې کوفې ته لاړ نه شي بل چا نه به مشوره واخېسته هغې به م ورته وي چې ګورې مونږ د کوفې د تلو مشوره نه درکوو لیکن د کوفې نه چې کوم خطونه حضرت حسین رضی الله عنه ته راغلي وو نو هغه خطونه تقریبا دوه مضبوطې تیلې ته ډکې شوې وې او هر یو خط کې ورته دا لیکلي وو چې ته فورا کوفې ته راشه د کوفې ماحول ډېر سازګار دی او دې ته تیار دي که ته کوم وخت راورسې تا سره بیعت کوي او ستا امام مشري مني ستا بادشاهي مني د یزید په مقابله کې تا له لاس درکوي څومره زر چې کېدی شي نو ته کوفې ته ځان راورسوه
حضرت حسین رضی اللہ عنہ خپل ترزوی مسلم ابن عقیل رضی اللہ عنہ اولیگا یره داس یواز زنزم لاول گورم چه دا خبر حقیقت لریو کنه لری حضرت مسلم ابن عقیل رضی اللہ عنہ کوفه تا اولیگا اج کوفه تا ولغی اتلس زر کسانو دا غپ کوفه کې استقبال وکړو او ټول ورته وچ تا حسین صاحب دی ولی نراوستو وی لاول زر عالم چه حالات معلوم کم سیب بس خلق نیغ بوتو او چه کم دا کوفه دار السلطنتو دا غی چه کم دار الخلافه و اغی ته او رسو او طول خلق و سر بیعتو کو پی مونگ دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ پا حق کتا سر بیعت کو دا غی خلافت منو او دا یزید چه کم غلطه شوی وی دا یزید دا سه نظام جوڑو الغختل چه یو شاهی نظام جوڑو الغختل اغا دا شریعت دا احکام و اس قسمه پابندی قبلو نغختل با صحابه او دا پیغمبر علیہ السلام دا نظام سا تحفظ نغختل اگر دا غختل چی بزا یو شاهی غو سلطنتی زیما دا ما نپس زما زویوی دا اگر نپس دا زویوی او کسوک زما مخالفت کی یا با پیسی ورکوم یا با دا حکومت لالچ ورکوم یا با دا وزارت لالچ ورکوم زان لی خپل یو شاهی سٹیٹ جوڑو الغختل صحابه کرام دا چه تمنلا اغي وجه دا خو نبی علیہ السلام چه کم نظام راولل دي دا قران او دا حدیث کم نظام راولل دي او اغي دا پاره دا بدر او دا احد او دا خندق غزاگان شي دي او دا نبی علیہ السلام غاخونه مبارک پک شیدان شي دي اوس اغه نظام ته کم له ختمول شي او دا اغي دا پاره به مون حتی لوسه چه سمری مضبوطه مقابله بکاو خو بهر صورت زور چه کم وخرا چنو خلق بیا غلی دا زور دا مخه بیا ایسو کم غد نشی کوله دا دنیا دا زور او بیا دا بادشاہی دا زور چرا شی نو ټول خلق غلی شو چا غگ نکو صرف دا دو کسان مقابلی تا ولارو یو عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ او یو حضرت حسین رضی اللہ عنہ نو چی کلا حضرت مسلم ابن عقیل دا حضرت حسین دا ترزوی کوفی تلارو خلق استقبالو کو او دسر بیعتو کو نو آگیا خطو لیکو او خط یو قاصد لور کې دا مکه مکرمه ته ورسه حضرت حسین لبی ورکه او هغه کې لیکلو چې ته فورا کوفه ته روان شه د کوفه خلق ما ولیدل هغه زمون ډیر زیات تابعدار دي او د صحیح اسلامی نظام غختون کې خلق دي د یزید د نظام بالکل مخالفت کوي او کلک مخالفت کوي او تراشه بس دا موږ سره بیعت وکړو ان شاء الله چې د موږ خپل پیغمبر علیه السلام چې کوم راوړل شوی نظام دی او دا هغه کوم دین دی او دا هغه کوم عدل و انصاف دی ان شاء الله هغه نظام به جاری شي فورا را روان شه. حضرت حسین رضی الله عنه خپل ملګرو ته وایي چې موږ خوځو خو چا ولا مشوره نه ورکوله. اخر کې د ده یو دوه خبرې دي. یو خبره یې دا وکړله وایي ما خپل نیکه نبی علیه السلام په خوب کې لیدلې دی. خلکو پوهېږه ګوره د کوفې په خلکو اعتماد مه کوه که د کوفې خلکو له ورلې ممکن ده چې څه ضرر به درته ګورې ورسئ چې ورنه شي دې خلکو له هغه وایي ما یو خوب لیدلی دی د خپل نیکه نبی علیه السلام مې په خوب کې لیدلی دی او پیغمبر علیه السلام راته په خوب کې فرمایلی دی یو حکم یې راته راکړی دی هغه حکم پوره کولو لازم اوس د خدای خوښه ده که د پیغمبر علیه السلام هغه خبره ما سره برابر خیجي او که د ما خلاف خیجي که زه مرم او که د جمدې پاتې کېږم خو ما ته خپل نیکه په خوب کې یو وصیت کړی دی او هغه وصیت پوره کول غواړم هغې لازم وی هغه څه وصیت دی وی نه ما سره دا خبره هم شوې ده چې دا وصیت به تر مرګه پورې چا ته اړو په خولې وی نه چې دې کې څه دي هغه خبره ښکاره نه شوه چې یاره دته نبی علیه السلام په خوب کې څه ویلي دي او دویمه یو خبره د خولې نه ده ووتله وی د ځان نه هغه ګډ جوړول نه غواړم دا غ وینه دی د پیغم د مکه مکرمه په حرم کې توی شي وای کدا مکه مکرمه د حرم نه یو لیش بار مرشم نو دا مال غنیمت دی دا مرگ می خوښ دی خو د مکه مکرمه د حرم پز مکه ز خپل وینه یاد بل مسلمان وینه توی دو توی دل نغواړم خیر صحابه کرامو منې کاو او دا غی مقصد پدې کې دا لکه یو سړی د دین په جذبه باندې میدان ته اوزی یو جهاد له میدان ته اوزی نو بعضی خلک کمزوري مسلمانان هغه وته یاره بس پرېږې دا لیکن د دین غیرت او جذبه چې یا کې موجود دی هغه وی خو مرګ یو مرګ دی کنه سر ورکول یو ځل سر ورکل ورکول دی کنه د حق د پاره او د باطل په مقابله کې مرګ یو ځل مرګی شل ځله خو مرګونه نه راځي او د مسلمان عقیده هم دا ده چې کم وخت د انسان د پاره مقرر دی هم هغه وخت به د انسان نه ساقېږي نه د هغې نه مخکې ختیږي نه د هغې نه وروستو ختیږي دغه عقیده خو د پیغمبر علیه السلام د نوسي مضبوطه وه قافله روانه شوه چې قافله روانه شوه دې خوا د مکې مکرمې نه قافله روانه شوه کوفې ته اخوا مسلم بن عقیل نه چې کله یزید خبر شو چې وایي دا خو ما ته حالات خراب شوي دي نو هغه یو سړی راولېږه عبیدالله بن زیاد دې فورا اولېږه او دې د کوفې د بصرې د علاقې ګورنر مقرر کړو او سخت حکم یې ورته وکړو وی ورتلو سره چې مسلم بن عقیل پرې نه دی دې به فورا مړ کړې
او حضرت حسین رضی اللہ عنہ متعلق تے یزید ویلو چھ قدیم درغی ندتا بغاگ نہ کہ گرفتار بے کمال بے رو رسے دیکھ چھ سنگ راغی دا پیسو لالچ و خطرناک شے دے کنا پیسو دا پارا خلق دینم پری دی ایمانم پری دی دیر داز شوی دی پر ارس پری دی اگا پیسو سالی دیر راغی پٹ راغی او بیا یو دے کے دا یو سلی سرا و بل سلی سرا پٹ سمجھوتے ہو کر چیزا یزید گوردن مقرر کرن دے علاقے دا دا اگا فرمان دے او چی سوک دا اگا خبر او منی اگا لبا دمر پیسی ورکو دا دولا پی لخ کر را روان دے اگا من در سر پوئے گی نو یا خو اتل زر کسان دا مسلم ابن عقیل مرگریو او یا چی دا کلا بیا جماعت تا منزل لالو او جماعت کی ادرے دا پینزر سوا کسان مسلم مرگریو او چی کلا مخل کو تاوی پیزا با دا منزل پاسی او تقریر کم کینے نو چی بیا شاعتاو کتل یو قسم نو یا واز موجودو طول دا کوفی خلق تے تختے دل دو چیغی جوڑے کہ چیز ظالمانو تاسو منگ پسی خطور نورا لے گلے تاسو منگ نورا گوختے تاسو ماسر بیعت نو کرے لیکن پلار کسا کی یو قسم نخکا رکے دا یو تبے یہ لکا تا ماسر بیعت نہ نکڑے وی بلچا بل سر اکڑی ذرے سپے جانا بل پسی بورا کی دا قوم مشر پسی تا بیعت ماسر نہ نکڑے وی تسرے خطا کرے دیتا ما بنی کرے بلچا بل سر اکڑی دیتا خبر آورا سے چا اغا مسلم ابن عقیل اغا گورنر پلاس کی انہوں ماغا خلقو چی چارا گوختی وغی لاس کی انہوں او عبید اللہ ابن زیاد چی کم گورنر ہو دا یزید دا طرفنا اغا لے لاس پلاس ورکا اغا ام اقا دے کے شہید کو امک کا وقت سر شہید کا اگر وقت یو خبر اوکلا ورطے ویدہ سے کار دے چی ما خوا جنے ما ملکے خو خدے دا پار دا ما یو نصیت وورا یو وصیت میں وورا وی سوے وی دا ما دا وصیت چی ما پرے دیو خط لیکم وی چا تا خط لیکے وی حضرت حسین تا وی سوے وطا وی اگر تا ما یو خط لے گلے چی فورا راشا نو دا اگر تا خط لیکم چی اگر آنشی ذکر کوفی خلق دیر غداران ثابت شو ورته وی نا ستا خط دا غت چته پرې دما پرې چې اگر راشي چې اگر سرم دغه سلوکو کم چې کم سلوک تاسو سره مې وکړ دا د یهودیانو یو مضبوط سازه شو د مسلمانانو په میانس کې ډله بازی جوړه کړله فتنه بازی یې جوړه کړله مسلم ابن عقیل شهید شو او دې خوا دې په لاره را روان دي یو ځای ته چې راورسېدل حضرت حسین رضی الله عنه ته پته ولګېدل چې یاره مسلم ابن عقیل شهید شو بس هغه ځای کې لږ دمه شو او ملګرو سره یې مشوره کوله چې اوس به څه کوو ملګرو ورته وې د مسلم ابن عقیل چې کوم وروڼو ورته وې چې مونږ خو واپس کېدل نه غواړو او مونږ همدغې کوفې ته هر صورت باندې تلل غواړو او دا زمونږ فیصله ده چې څنګه مخکې زمونږ فیصله وه چې به هر صورت مونږ د یزید په لاس کې بیعت کول نه غواړو اوس وروڼو تاسو بړه کې دا وایه یاره دا بیعت به یې کړی و که نه دا څه دومره لویه خبره ده خو لاس به یې ورکړی و که نه یو اوټ به یې ورکړی و دا څه لویه خبره ده دا به ستا و ذهن کې یو خبره راځي ځانې ولې وجه بس بیعت به یې کړی و د یزید سره څه چل کېږي چې ځان یې مړه کړ او خپل بچی مړه کړل نو وروڼو چې چا کې اسلامي جذبه وي نو هغه سره بیا د دې څیزونو فکر او سوچ زه به د هغې تاسو یو مثال درکړم یو سړی دی مثلا چې هغه یو غلال یو کوټې ته خیږي او تا هغې غل ته لاندې پوړی ودروله او اندرمپایه دې ورته ونیوله او په هغه اندرمپایه باندې هغه غل بره غلاله وخته او مثلا هغه غله وکړله نو هغه غل خو هم ګناهګار دی چې غله وکړه لیکن دا پوړی چې ورته چا نیولې ده دې ورسره ګناهګار دی او که دې ګناهګار نه دی تا خو اسانه پښتو ده کړه لازمن دی وسره ګناهګار دی که ده وته دا پوړی نه ونیولې او ده وله لاس نه ورکړی دې غل د کوټې نه غلا نه شوه کولی دیکھ دے کوٹے تا او خطا دا کوٹے دا سر نے غلاو کرلا ٹھیک دا مال دا غر کو دا غل کور تلال لیکن دا اخرت پس دا پا وبال کے ور سر دا غسلے سر پس سر شریک تے تے چا ور تا پوڑے نی ولی دا وندرم پایا ور تے نی ولی دا او دا غ پوج دا غل کوٹے تا خطل دے دا خود شریعت حکم ام دے دا پختو فیصلہ دا او شری قانون او شری حکم دے دا قرنگیرونو دا اوٹ حکم ام دے گوری پدی جان پوے کے یو سلے گن کپ تے یو سلے غل دے یو سلے دو کمار دے یو سلے شریعت نہ مخالف دے او تا غل اوٹ ور کا اس اغا سلی ستا دا اوٹ بیعت تے ستا پا اوٹ باندے ستا پا دے بیعت اغا سلی اغا مثلا وزارت تاورا سید اغا مثلا ممبر شو اغا وزیر اعلی شو اغا وزیر اعظم شو اغا صدر پاکستان شو مثلا یو حد تا اورا سید اغا چے سمر ناروا کئی و سمر گناہو نکئی او سمر حرام کئی دا قیامت پر از دا خدای پا دربار کی پوری صدار وسرتے من خلق و قمقلی او قمق الولیو زکا چې کم سړی دی اوټور ک مزه راغ دی بنگلا غ جوړ کلا موټرو کې غ ګرځي پلنګ روزرو کې غ ګرځي او زه په ځان لا اغا غ نو کران دا غ دی مال دا غ دی دولت دا غ دی مزه پیغه کوي او قیامت کې به صف کې وسره ته یو ځای ولاړې ته دانه شي چې خدای پاک ما ولې راځي شي ا مزه خو هغه کولې اسنې ماګانې خو هغه جوړولې دولتونه خو هغه ګټل کارخانه خو هغه جوړولې بنگلې خو هغه جوړولې خدای ما خو پکې جوار او مغه مخنه ډوډۍ مور سره هم ډوډۍ ده الله بو دغه مزه او دغه حرام چې هغه ګټلې ستا په اوټي ګټلې دي
ستاپا دستخط گتلی دی که تا و تا اندران پایه نوانی ولی دا ظالم با دا غلال نویتلی او تا دخو پتاو چی دا غل دین ولی دی ور تا اندران پایه نیولا دا گواری منزان لاخیرت تا باو برباد که دا معمولی خب او حالان که ستا دا اوت نخبری گی صوب بغیر دا خوده نا یا خوخکاره اوت تی خوخکاره لاسته ولی دا خو بتا دا یاری میو سری سر لاسو چت که لاس اوچت کے نہ یاری بم لاس اوچت کے یار طویلا شاہ ما سر موقیل لارشا نہ یاری بم سر موقیل لارشے لیکن کما کوٹا کے چت اوٹا چے بغیر دا خدا نہ بل سلطان اس خبری گی اس سو کم نہ خبری گی ولا الاخرت غل کے او زیس دا پارا روزما اچھا کوٹا کے ہنوس بل اخرت دا بل دا پارا برباد ہے دا زمون دا خلق یو دا پارا اوٹوں دا پارا یو سر جگڑے بل بل سر جگڑے یو یو سر ادرے گا بل بل سر ادرے گا ام دقا ظالمان دی دق ظالمان دی کلپ یو جام کی درمان دی مشران رازی کلپ بل جام کی درمان دی مشران رازی او زما استاد لاس نوم دق ظلم تدا ظالمان رسیگی نو مزید دغی خلق اوکڑے پا دنیا کی دا غیب بچی پا لوی لوی کالو جنو یونستو کے مفت تعلیمون کئی او سبقون مزید اغی خلق اوکڑے او خیرت پہ تا تبا برباد که استو واجی تو خیار او کتا قام قلی دا او قام قل تو دا خو خیار توب نا که یو سلی که صلاحیت وی اغل اوٹور کنو ٹک خبر دا یو سلی دیندار دے اگر دی اٹور کنو ٹک خبر دا یو سلی سی مسلمان دی سوچا مسلمان دے او دا قوم دا اگر اٹ خدمت کولی شی ولی دی ورکا خو ٹک خبر دا لیکن یو سلی گن کپ تے غل دیو تا ولی اٹور کنو دا زانے نویم دا قرآن و دا حدیث پرانا که در تویم نو دا سلی بلکل اگر غل و گن کپ سر مستقل شریک پاتے شو کلک شریک تے و سلا دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ ولی بیعت نکو اگر تا پتاوا چی دیخو یو شاہی نظام جوڑول غواری دی خود پیغمبر علیہ السلام دا حدیث او دا قرآن مخالف نظام جوڑو الگواری دی خود حدیث او دا قرآن پروا کول نغواری اغا نظام دا پارا چی دا دوال و جہان و سردار غاخون مبارک شیدان شوی دی دا خود او یا صحابه کرام شیدان شوی دی پا سونوس حافظان پاکی شیدان شوی دی اغا خود تس نسکول غواری کزا و سر بیعتو کم وزو ولی اوٹور کم خود سر زم شریکی گم لہذا دی وٹ کی زن شریکول نغوارم دی بیعت کے زن شریکول نغوارم زن شہادت رسول غوارم پل بچی داو کول غوارم لیکن دے کے قطعاً زان شریکول نگوارم دے یزید پر ظلم کے او دا آغا پارا خلافت کے چرم زان نشریکم دے دا پارا حضرت حسین رضی اللہ عنہ پل سر ندنگلیو بہر صورت روان شو دا کوفے پا طرف دا دیر اگدا واقع دا خود در تاغی اغا خاص زین بیانوم او مختصر در تویما یو مقام کے ولا دا عبداللہ بن زیاد گورنر جرنیل راغے حر دا غنم دے حر او غسر دوله زر لخ کرده ده حضرت حسین رضی الله عنه مخل راغه ورته سکه وی کوفه تدم وی کوفه که سکه وی ده کوفه خلق مال خطون را لیگلی دی وی کوفه تنه شتلی وی سوکم وی بداسی با که چیز دی لاس پلاس نیسم پریدم دینو یزید لبا دی بوزم حضرت حسین رضی الله عنه دی داسی چه تکی دیشی ما با ده کم دینو دی لاس نو دی نیسم وی ده ده نبی علیه السلام ده نوسی لاسته دی لبستا لاس علا را رزی چه ده مال ده سر نه ده ترین سر جدا شی او تر سوچ دا ما پتنے پوری سر پی وستی دا پیغمبر علیہ السلام دا نوسی لاس لا دا یزید یاد آغا دا گورنر یاد آغا دا یو فوجی لاس نشی را رسے دے آغا بہادری چی کم پا علی صاحب کی موجود آوا خو بچو کے بے خامخ آغا بہادری موجود دے قصہ دیر اگدا دا رونو مختصر دا دا چی دا کربلا یو میدان دے او آغا دا کربلا میدان تا کی دوی دوال فوجونی یو بل سر دیر شو او بیا دا چې موجوده د محرم کم لسم تاریخ دی په دې لسم تاریخ باندې هغه مضبوط د قیامت کی دنیا کی او قیامتو اغا دا قیامت واقعا پیخ شوا او دیتا خبر او رسیدلا چی دا اہل بیت چی کم دا اغوی خیمے وی دا اغی دا خیمے ونا گیر چا پیر خندقونا او کنستل او اورے ور تبل کو او چی کم دا فرات دا دریاب اوبدی پا اغی باندی خلق مقرر کل چی گوار پام کوئے چی دیل اوبور نکے پام کوئے چی دیل اوبور نکے تر دی حدا پوری چی دا کم جرنیل دی دا یزید دا طرف نا دیم رستو رازی او دا حضرت حسین سر مرگری کی گی وی باس مانا ظلم شوی زم دا مرگری کی گم او بیا دی پاسی او خلکو تا اعلان کی وی اے خلکا وی او تپوس تا نکم وی تاسو اندار تپوس کو ما چی دا یزید دا مور نم سمیه دی وی دا سمیه زوی غورا دی او که دا فاطمی رضی اللہ تعالی عنہا زوی غورا دی دا یو جواب خورا لرا کیا کنا لیکن دی جواب خسو کر کولنش چا غږ نه کو وی خیو تپوس د نبل کوم وی تاسو د فرات د دریاب اوبه د نبی علیہ السلام په نوسو باندې بندي کړی دي وی دا تپوس د نه کوم وی د فرات د دریاب اوبه سپی او خندیران سکی که نسکی وی کم اوبه چې سپی سکی او کم اوبه چې خندیران سکی افسوس هغه اوبه د پیغمبر علیہ السلام په نیازبینو نوسو باندې تاسو بندي کړی دي یاره زه خو وایم چې مسلمان کې مسلمانی وي بلکې مسلمان مسلمانی خو ډېره لویه خبره ده چې یو انسان کې انسانیت وي که دې مسلمان نه وي نوړه کې به رحم راشي انسان کې که انسانیت وي نوړه کې به رحم راشي زه حیران په دې مچ لري په زړه کې دا رحم ولې نه راته
بیا وته حضرت حسین رضی اللہ عنہ را پاسید او هغه تیلې وته خولې وی دا پلان کې سلیشتا پلان کې شتا پلان کې شتا پلان کې شتا انومنه واغشتل وی دا دوه تیلې ډکه د خاتون تاسو ما پسې راجګری دي نو ظالمانو چې د ما مرګرته هم نشو کولې زمدل تلا غختم والے پریرا مکہ مکرمہ کے ناستم پلا مردغ مقابلہ میں کڑے وا التم قوم مو التم خلق مو دلتم ذرا غسترا غسترا غختم والے لیکن دے ظالمانو گورے داغے جواب مولا نہ ورکو او دقا یو خبر وا وی پری خودل دینشتا یا بد یزید للاسنی ولی بوزو داغ بیعت بدر نہ اخلو او کدا داغ بیعت نہ کول غواڑے نو بیا مون پیشا تا پیشا حضرت حسین رضی اللہ عنہ ورسلا اخر عمدری محرم پلسم تاریخ باندے جہاد شروع شو اگر غزا شروع شوا او داسی مضبوط جہاد او شروع نو کہ داغه تاریخ لکل نشکولے دا مسلمان جبا داغه وینا نشکولے کہ پا اگر جہاد کے دا مسلمانانو دا نبی علیہ السلام دا خاندان دعاو یا انسانان دعاو یا سڑی دعاو یا چی پکی ما شمانمو پاکی سڑیمو دا پا یو میدان کے ٹول شیدان پاتی شو دعاو یا کسان او دا پیغمبر علیہ السلام دا خاندان سوک دا فاطمی رضی اللہ عنہا دا زلور زامنو او سوک دا زوی اولاد دے سوک دا حضرت حسین دا زوی اولاد دے سوک دا لور اولاد دے سوک دا حضرت حسن دا زوی اولاد دے سوک دا لور اولاد دی دا زنانا دا سرطور سر پاتے شوے او دا اغی دا اغا بچو او دا اغا ماشومانو دا ویر پا دی میدان کی دا سی توی پاتے شوے لاس لیزان ورنکونے وسر بیعتو کو طول خاندانے لو کو تردی حد پورے کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ خور دا حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا دا ور لرالو دی خپل ورته نصیحت کی ویر اوری دا سکار دی یو خبر در تکوما زان مواجنا او پری دا بیعت ور سراو کا او تب گور زانم ملکے او دا ٹوٹ بمونگلو شو اگا ور توی زینب وی دا سی خبر دا کہ مر خود انسان دا پار یوز المقرر دی کدا ما مرک پا دی میدان کی لکلی شوی نو خامخا بزمرم او کدا ما مرک نی لکلی شوی دا دنیا طاقت مانشو وجلی وی پا دی دی ایمان شتا ویو وی دا ما دا پار خو مر خوشالی دا وی د خپل پلار علی صاحب سره به ملاوشم د خپل لور حسن سره به ملاوشم او د خپل نیکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به ملاوشم او ورته وی ګوره ما تاسو ته مخکې ویل دي چې ما ته خپل نیکه چې کوم حکم کړی دی دا هغه حکم پوروالې به زه خامخا کوم دی دی که په مدینه منوره کې یو زنانه خوب کینی نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی په خوب کې ولید وی د دواړو جهانو سردار ویخته مبارک بالکل داسې ببر دی او دولې پہ لوتی دی او په دې ګیره مبارکه کې هم دولې لوتی دی وی ما ورته وی چې دا خدای پیغمبر دا ولی اوس خوب کې نبی علیہ السلام اینا دا ولی تاسو په دې وختو باندې خود دوړې الوتې دي او دا سر او ګیره مبارک هم ببر دي او سر او ګیره کې هم دوړې دي دا ولی وی نبی علیہ السلام وفرمایل چې شهید تو قتل الحسین آنفا مشکات شریف کې دا حدیث دی چې اے خورې تا خوب کې ولیدم اوس دې وخت کې د حضرت حسین د قتل ځای ته حاضر شوی وم هغه ځای نه رالم دا مشکات شریف کې واقعه ده بلکہ نبی علیہ السلام فرمائی کہ ما تا حضرت جبریل علیہ السلام خورا و خولا سرا خورا راتا و خولا او یو شیشہ کہ ما تا وینا و خولا اے ما ورتو چہ دا خورا دا سرا دا وینا سرا سرا وی دا اغا وینا دا دا اغا خورا دا چہ پدے خورا با دا وینا تو یہ گی میں کہ دا وینا دا چا دا وی دا استا دا نوسی دا حضرت حسین وینا دا دا مخین پیشن گویای شوی دی او دا خدای پاک دنیا یا عالم تخی چہ دا باطل دا مقابلے دا پارا دا نبی علیہ السلام بچو غن دنیا بینو شخصیات و قربانی ورکلی دا دارنگی ہر مسلمان لپکار دی کہ دا حق پا مرگرتیا کے او دا باطل مقابلہ کے قربانی ور کی ہر یو مسلمان لپکار دی دا باطل مقابلہ کے کلک ادری گی بہر صورت آغا دعاو یا کسان یا دریاو یا کسان شیدان شو او دا غی لاشون پا دیزمکو باندی پراتی دی نا دا غی دا کفن درکشتا نا دا غسل انتظام شتا بلکہ دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے سرم قلم کو سریم تفرے کو او گورنر لے بوتو او دا زنانا غریبانان خپیب لخپیب پا دی لاشونو که من دی وی او قسم دی اغا الفاظ زمان خلیل نرازی که حضرت زینب رضی اللہ عنہ پا اغا موقع کم آوازو نکلی دی چه زمانی که افسوس ورمان استاد خاندان کم اغا بچی دی او کم نوسی دی لگ دا دوی دا دی قتل او دا دی خپل امت دی ظلم تا خودیو گورا کنا دا نبی علیہ السلام دی او امتی با دا اغا نوسی لاس ورشی دا انسان لاس با مولا ورنشی راجہ دا خپل امت دے ظلم تا خودیو گورا کنا او دا قیامت پا میدان کے اغا انسان کی دا پیغمبر علیہ السلام پا نوسیلہ سوچت کی دا نبی علیہ السلام دا شفاعت امید بسرنگی ولری پا کم استرگو مخامخ پا پیغمبر علیہ السلام تا مخامخ شی بیا چی عبید اللہ ابن زیاد تے ور مخامخ حضرت زینب یو پا کی او معشوم بیمارو
اغا حضرت علی زین العابدین دی رکوٹ و معشوم و بیمار و دی پکی بچ پاتے شو ادا قافلے کل ور وستلا اغا گورنر ظالم ویدا خدا سوک دا ویدا جی زینب دا ویدا سوک دا زینب ویدا دا حسین خور دا دا فاطمی رضی اللہ عنہ لور دا ویلدی یخ شو او تاوی لدی وی یخ شو اغا ورتوی اولا می یخ شو وی ولی ولی دیڑا یخ شو ویلم پدی یخ شو خوشحال شم اذا ما پلار او زما ترم زما د خاندان خلق زما نکاو زما پلار لور ورته دی وی ستاله یخ نشو ستاله به ال یخ شو چې زما پلار زما رور او زما ویرونو لا د یزید سره بیعت کړی وی ال بس ستاله یخو هله به ل یخ نکوي نو دی سوی یاره وی خو حقیقت ته دی ما ته پته لګیدلا چې ته د ډیر بهادر سړی خورې او د بهادر انسان جوړې دا وته خزه کې بر سبا دی وی تو حق خبر ہم استامخ یو کلا ویدہ بل الگ سوکتے ویدہ دا حسین رضی اللہ عنہ زوی دے وی خدیر علیہ سنگ جم دے پاتے شو او جلات تے حکمو کی دی فورا ملکا او ارتا یو وسیعت کوئی ٹکتا چی ما وجن بلکل ما ملکا زب استامر تا تیاریم خو یار یو درخواست تا بس کم تا گورنری دی وقت استالاس کی آدھر دے جی سکے کول لشے و یو درخواست تا کم وی سوے ویدہ سکار دے چې دې ته مه ګوره چې دا زما ترور ده یا مې خور ده یا مې د تره لور ده دا ماشومانې زنانه دې ته وګوره چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مکرم خاندان دی او د هغې خاندان ګلونه دي د پیغمبر علیه السلام په مخ د ځمکه نن خاندان بې دوی نه نشته بې دې زنانو نه د نبی علیه السلام اولاد او بچي نور څوک نشته نو ما که ملکی مړ مې کا خو د خدای خاطر وکړه چې دا ماشومانې او دا جینکۍ او دا زنانه دا چتا د محفوظ انسان په لاس کې مکې مکرمې ته یا مدینې منورې ته ورسوه چې د دې عزت لوټ نه شي د دې د سر نه صادر لر نه شي دغه ځای کې بیا د هغه رحم راغې وی ښه زه ټیک ته تا پرېږدم دې لپاره دې نه پرېږدم دې له دې پرېږدم چې دا زنانه ستا په وجه باندې خپل ځای ته محفوظ ورسېږي او بیا هغه د حضرت حسین رضی الله عنه سر را واغېشې او چوکه ورسره وه او د شونډو له بیې ور داسې رابروله داسې به ورته رابروله حضرت زید بن ارقم رضی الله عنه صحابي دی دغه مقام کې موجود دی عبیدالله بن زیاد ته وایي عبیدالله بن زیاد وی زما دې قسم په خدای او وایي ثبت شکل داسې ورته وایي حسین صاحب ته وایي زما دې قسم په خدای وي چې دا مخ چې ته ورته نن بد شکله وی دا د رسول الله مبارک د مخ په شان مخ دی د نه ښکلې شکل نن په مخ د ځمکه نشته او وی زما دې قسم په خدای وي چې کومو شونډو له ته چوکه رابرول غواړئ وایي ما په دې سترګو زما دې په خدای قسم وي چې ما د دواړو جهانو سردار لیدلی دی چې په دې شونډو باندې خپلې شونډې ښودې دي او دې الک ته نبی علیه السلام فرمایلی دي چې الحسن والحسین سیدا شباب اهل الجنه چې کم ځوانان په دنیا کې مړه شوي دي او جنت ته هغه خلک ورسي نو حسن او حسین به د هغوی سرداران وي ما پخپله نبی علیه السلام لیدلی دی چې دا ماشومان یې پخپلو غېږو کې نیولی دي او پخپلو وجود کې ځان سره نیولی دي یو ځای ظالمه ته د دې شونډو له ګزارونه ورکړې هغه قافله بیا بوتلله یزید له خو به هر صورت یزید د حضرت حسین رضی الله عنه په مرګ باندې د خفګان اظهار کړی دی او هغه بیا گورنر ته خبرې هم کړی دی وی بدبخته تا ته خو ما دا نه ویلي چې تا دا ملکه ما خو تا ته وایي چې دا جمدي ونیسه او مالی راوله دا خو تا انتهایي ظلم کړی دی چې د نبی علیه السلام ټول خاندان او ټول بچي او د هغې خاندان دې بالکل ختم شو ځکه څومره چې د نبی علیه السلام خاندان و او په هغې کې نارینه خلق و ټول ختم شو بغیر د یو د حسین رضی الله عنه د بچي نه وروڼو دا د مسلمان دپاره او خصوصا د نبی علیه السلام د امت لپاره یو لوی د عبرت واقعا ده او دا د افسوس چې موږ مسلمان ته عبرت وانغښته دا د عبرت یو لویه واقع ده چې تاسو په دې نظر وکړئ چې دا دومره لوی شهادت او دا دومره عظیم قیامت په دې خاندان نبوت باندې ولې راغی صرف او صرف د باطل د مقابلې په صورت کې او د یو تاسو ته چې یو معمولی شی ښکاري هغه معمولي څه دی یو جابر باطل له د بیعت لاس یې ورنکه یو جابر باطل له خپل اوټ ورنکه او په هغې کې هغوی ته شهادتونه نصیب شو نن مونږ به هم خپل حال ته وګورو چې آیا د نبی علیه السلام او د هغه د بچو په نقش قدم څومره پورې مونږ مزل کړی دی څومره پورې پرې کوو څومره پرې نه کوو رڼو د یهودو دا سازه شو د مسلمانانو جنگول او اهل بیت بربادول دا د یهودو سازه شو ننم خفه کېږی ما صفه خبره درته کوم نه د چانه یره کوم نه د چانه ترخه کوم صافه خبره درته کوم چې ننم زمونږ په پاکستان کې کوم پروګرام شروع دی او موجوده چې کوم زمونږ حکومت شروع دی دی کوم د یهودو سازشونه مکمل روان دي کلک د یهودو سازش دا روان دی ځکه چې څومره تاسو ته پته ده چې څومره وزیران په موجوده حکومت کې اغېستلی شوي دي اکثر د این جی او سره متعلق دي بعضی وزیران دي هغه د یو تنظیم سره تعلق لري بعضی وزیران د بل تنظیم سره تعلق لري او تاسو که اخبار پرون کتلی
پرونی اخبار کتا سو کتری پاکستان تاسو گورے دا پاکستان وزیر خارجہ پلندن کے دا بی بی سی لکم انٹرویو ور کردی دا نو دیر افسوس تے افسوسناک و افسوس دارے علماء را پاسی چغی ہوئی منڈی ہوئی منڈی ہوئی اغبل بدبخت و نواز شریف نو خدای پاک دا طالبانو ازار ہوئو نو دغ دے دا جیل کوٹے تا خدای پاک وردن نکو نور اسم نو خدا علماء و دا طالبانو ازار ہو اگر بم وی پا مدرسو کے دہشت گردی کے گی مدرسو کے بمونا دیا و اگر کے ٹریننگو نا ورکے گی نو خدای پاک والا اقا دا طالبانو سزا ورکلا او نن دا جیل پا کوٹا کے پروتے یا وزیر اعظمو او ای منڈیٹ و تا حاصل دے او سی بزا دا پاکستان اغم یو امیر المومنین وزان نیو شاہی سلطنت او سٹیٹ جوڑو الغفتل لیکن اگر دا طالبانو ازارو و دا دینی مدرسو ازارو و نو کم طرف تلار دا جیل پا کوٹا کے بندے لیکن علماء را پاسی دل دا غم کلک مقابلے اکلا او تاسو اولی دل چی دا امریکی سرے سرو جنگو خدای پاک کیسا بس دلی پاکستان پا قسمت کی با اسلامی نظام نی لکلے شوی جرنیل کا پی خدای راوست دا جرنیل کا دا خلین دا اسلام نم نخیلی تاسو بچے دا پاکو خبرونو کے فکر دا اسلام دا دا خلین نی ہوری دلے او دوی ما خبر رونو در تاوی ما اگا دادا چی دلتا جرنیل کا کا یو سوی وزیر خارجی بل سوی جرنیل سیب وی دا اغا کولاو اعلان دے چیرہ پا دینی مدرسو کی دہشتگردی نکی گی تاسو بوری دلی او دا اعلان کئی چی دا مجہاد او دہشتگردے کے فرق دے جہاد جدا شیرے او دہشتگردی جدا شیرے او وزیر خارجے چی پا بلو بی بی سی لکم انٹریو ور کردی دا اخبار گو رہ غصوی اغا ویرہ دینی مدرسو کی چی کم دہشتگردے کی گی ویچی مونگ لار شدہ با فوراً بندو د جلال شم دې لپاره به زه فوراً پروګرام کوم او د اسامه لپاره به هم زه د افغانستان سره خبره کوم کوشش به کوو چې دا مونږ امریکې ته حواله کړو مې ستا پلار به راشي او د اسامه په حق کې به خبر وکړو زه ته خو را نږدې شه او دینی مدرسو باندې ولې ته الزام لګې د خدای خاطر وکړې د پیغمبر د حدیثو او د خدای د کتاب ځمکې پورې خندا مه کوئ ظالمانو ګورې تبا به شئ دینی مدرسو کې څه کېږي خدای نبی سم حدیث بیانېږي دا خدای قرآن پا که بیانه گی دا چلنگ دی دا دنیا کافر او تا او دا دنیا مسلمان تا که یو دینی مدرسه دی پا پاکستان که دا سه اخی چه اغیق که ٹریننگ ورکی گی دا شدگرده نو بند دی که کنه راش تاسو دا مدرسه او گوره تاسو پا علاقه که پیخور که چاره دا که زیر پدشته کنه کم یو مدرسه که ٹریننگ ورکو لکی گی کم مدرسه که دہشتگردی خو لکی گی راش کنه اغیق خوش سوگیداران نیسته چه تاسو ورط لینه شه خوش چاپا پی وخه او گوره کما مدرسه تا تاسو تخکاری نو بنده که کنه دا شادگرده سوک مدغه کئی حمایت کئی هر یو سړی داغی مخالفت کئی او مونگ بده تو خایو استاسو پا یونستو پا کالجونو که دا شادگرده که گی مونگ ده تا خولی شو اغا استلی در تا مونگ خولی شو چه کمو که کلاشن کوپونا او کم که دا دنیا گنده لکان دا تعلیم پا نوم باندیدی و پا آغای که ناستی او تخریب کاره کئی اخو استاسو پا کالجونو یونستو که که گی دینی مدرسو که نکه گی نو مالا پا دی بیر روی افسوس راشی او ډیر خفغان راشي چې ظالمان ګوره دینی مدرسه کې خو دا زمونږ د دین او زمونږ د عقیدې تحفظ کېږي دین خودلې کېږي د پیغمبر علیه السلام سنت خودلې کېږي د نبی اسلام حدیث خودلې کېږي قرآن خودلې کېږي او تالته کې د امریکې د خوشحالو هغه امریکا چې پرون در راغې و دلې په خوله کې متیازې وکړې کلنټن در سره څه وکړل راغې په خوله کې درته متیازې وکړه در نه لاړ ته د هغه د خوشحالو دپاره لاړې لندن ته د هغه د خوشحالو دپاره وې دینی مدرسې به بندې کړو دهشتګردۍ به بندې کړو دا به وکړو اسامه به تا ته ویله کړو دا چغې مې نواز شریف هم ویلی وې دی دې رانږدې شي یو دینی مدرسې ته دې دې اسامه ته یو فوټې قدم ور نږدې کړي چې پته ورته ولګي اساسانې خبرې خو نه دي مسلمان د خدای پاک کرم دی او د خدای رحم دی دا مونږ ازمایلی دي چې د هرې پارټۍ سره تعلق لري کدی پیپل سره تعلق لري کدی نیشنل سره تعلق لري کدی جماعت اسلامی سره تعلق لري کدی بلې پارټۍ سره تعلق لري خو چې د عقیدې او دین مسله وته ورمخ کې شي نو د خدای کرم دی دا مونږ ته معلومه شوه چې دا ټول بیا د مولا شاته ولاړي دا مونږ معلومه کړه د امریکې په مقابله کې دا خلک مونږ وکتل د کشمیر د جهاد په سلسله کې دا قوم بیا مونږ کتلی دی د عقیدې په بنیاد کې شکر د پاکستان په خلکو کې بیا د اسلامي اخوت او ورورولۍ رشته بیا شته داسې شته نور ملکونو کې نشته پاکستان مسلمان کې داشتا نو بار صورت رونو دا خبره ده او یو بل ناره دوی لګی هغه دا لګی وی یره وی په اسلام کې انسانی حقوق وی مسلمانان انسانی حقوق ته نقصان نه کوي د انسانی حقوق ته نقصان نه کوي زم د انسان څه شی دی دوی انسان چاته وي دا په چیچنیا کې چې کوم مسلمان تبا شو او د چیچنیا په مسلمان چې کوم اور بلیږي د انسانان نه دي د دې د حق تاسو سره غم نشته دا چې کوم په عراق کې تا د مسلمانانو بیخ اوویستو د انسانان نه دي
کشمیر کے چکم انسانان مسلمانان مری دے انسانان ندی فلسطین کے اوپاد پدی نور ملکونو کے چکم انسانان مری نو دا انسانان ندی دا غی غم دا سر نشتا افغانستان کے چی خزو تا طالبانو پڑونی پسر کل نو یرا دا انسانی حقوقو تا نقصان دے ولی خزو تا پردہ ورکتا من وایو دا خوزا من اسلامی نظام دے زمون دا اسلام غیرت ہم داری چی خزا با پکور کے پا پردہ کے ناستے نو زمان دا اسلام غیرت کہ زب پخپل غیرت باندھے غیرت کوم و پخپل دین غیرت کوم او خود تا پڑونی پسروم نو تا بیدار انسان دا حقوق نقصان دے حقوق دیتا بھی لکی گی لکتا چی دلو اس پا دنیا کے بار صورت روم دا دے متعلق زمون علماء کرام و حضراتو داستاسو دا پارا فخرم دے زی پا دے بیا جلسے مقرر کردے لکہ سن کے مخ کے دا امریکی پا مقابلہ کے موریان صاحبان رووت لو جلسے مقرر کردے تاسو ٹول ور سر حمایت اوکو او خدے پاک دا امریکی نے دا کابل نوم یر کا گوارے دا اسامہ باندې یا په کابل حمله وا یا ته غنوم بالکل ایر شو لکه د مسلمان قوت او روبی ولید دا غرنګ اوس د امریکای د موجوده سکیم متعلق بیا د علماء کرام میدان تروتی دي او د پد جلسې مقرری نو د 400 په مدرسه کې راتون کې د ګل پروز باندې 2 بجې د ماسپخین د مانځ نه پس هم دغه زموږ د موریان علماء سیبانو جلسه ده او تاسو د هرې پارټۍ سره چې تعلق لري نو په دې جلسه کې خامخا شرکت کوئ کم لے کے جلسہ ہی ولی چی امریکی تا و کافر تا او دا غی چی پدے ملک کم دا غدی دا سا پیٹوگان دی چی غوی تا دا پتاو لگی چی را کمونگ دا اسلام خلاف سکار کول غوارو نو مسلمانان پا مونگ والی پوی دی او اغوی مویخ دی بیدار دی مسلمان دا کافر مقابلی تا هر وقت تیار ناستے چی دا اغوی تا دا خبر معلوم شی نو انشاءاللہ چی دا بز مونگ اصلاو دا پارا یو جہادی عمل بی انشاءاللہ راتون کی اول لسم تاریخ دا گل پر از ماس پخین ماننے پس دا چار سدی چی کمدن مقبرک اسلامی مدرسہ دا اگے کی دا غا پروگرام دے خدا چای اسو سوالو نکڑی دی چی جمعی پر از باندے دا خطبے پا دوران کے مقتدیانو لسرنگی ناستا پکار دا نو ناستا خو پارا طریقہ کے ناستی دی شی لیکن دا اتحیاتو پا شکل کے ناستا دا خطبے پا وقت کی سنت تا او خطبہ چی دا کم وقت کی بانگ اویلی شی دا اس چی کم بانگ ویلی کی گی دینا پس خطبہ شروع کی گی تر دا منز پورے نو دی دوران کے دا اتحیاتو پا شکل کے ناستا سنت تا او کپا غا شکل سلی کینی دی اسم کینی نو خیر دی خو خبری کول پا کی خن دی بلکل بلکہ دے کہ تسبیح علم خن دی بلکہ دے وقت کی نفل کولم خن دی او چی دا کم بانگ ویلی کی گی دا خطبے دا دے بانگ جوابم نشتا بعض خلق دے بانگ سر اللہ اکبر اللہ اکبر جواب کئی ادے جواب کو پڑھ کے او سڑی کئی کولی شی پخلی ردے جواب ہم نشتا او دا دے کم دا چی دا خطبے دا اذان جواب سیدی کنے دے مقتدیان اللہ نا دا خطبے دا بانگ اذان دا جواب کرے اپا جب کول ندی پکار لکے کول پکار دی دا خطبہ دا دو رکاتو پدے والانا دا نماز بخین سلور رکات ای دو رکات دا جمعی شو دا دو رکاتو پدے باندے خطبہ والانا دا لکا سرنگی چی پا مانزے کے کم عمل منا دے او پیموز فاسی دیگی نو خوبا خود بکم اغا عمل مکروح دی دا غن ازان ساتل پکار دی نو دا یو مرگری دعا گواری چیزا مریض میما قرضدار میما زگزمکا مشتلی که ناغا چا سر بند دا دعا گواری نو خود پاک دی ورطا دا دا چی سحاجتو نی اللہ دی ورطا پورا کی او دی بیماری نا دی والا خود پاک شفا ور کی بعضی خلق دا سار دا منزه پا وقت کی سنت کی دا سنت کولی درستی او کندی دا مسئلہ تاسو یاد اوساته کہ دا سار جمع ولاړی او یو سړی راشي وغه سنت نه کړي نو سنت کولی شي خدا ته دی کہ به سنت کوي کہ د امام قرات نه وري دلته جمع ولاړی الته به سنت کوي دا خبره نه ده جمع چې کوټه کې ولاړی نو ته بار سنت وکا او که جمع بار ولاړی یو ګټ تر نن زته په کوټه کې خپل سنت وکا نو سنت دا دی کہ کول پکار دی او تر سوچ رده یقینی چې دویم رکات مندیشم او دویم رکان تر سیدیشم نو تر هغه پورې دی خپل سنت کولی شي او چې راځه پوره یقین راشي چې یاره زه خو دویم رکعت نشم را لاندې کولې نو بیا دې سنت پری دی او امام سره دې په جمع کې شریک شي او چې دا سنت پاتې شي دا هغه څه حکم دی نو که دا سنت د سار دی او سړی نه پاتې شو نو بیا د سار مانځه پسې فورا به سنت نه کوي دیکھ امام محمد رحمت اللہ علیہ مذہب دے او اغا خدے دیکھ اللہ دا سار دا نور روخی جی دا نور خطونا پس دے دا اغا دو رکات سنتو قضاو کی دا سار دا منزنا پس تر نور خطو پورے اس قسم سنت و نفل نشتا قضا منز کی گی سنت نفل نشی کولے او دا نور دا خطو نا پس بیا یو سڑے اغا کا اغا سنت و قضا کی نو بہتر دا دو کرنو اللہ تعالیٰ پا مونگ بانی رحمو کی او الہ العالمین مونگ لا دا دنیا و دا آخر دا نبی علیہ السلام دا اتباع دا زندگی توفیق را کی یو زنانه دا اغیس دعا گختلی دا او سو مشکلات تیوتا
دعا وتو کہ اللہ تعالی دغی غ مشکلات په خیر باندې بدل کی او چې صحاجتونه دی اللہ تعالی دی ورته غ حاجتونه پورا کی باز نور مرګرم دعاګانې غوښتي دي چې دعاګانې غوښتي دي اللہ تعالی دې دعاګانې قبول کی دا دعاګانې وکي چې زمون په دې ځمکه خدای پاک د قران او د سنت نظام راوستل کی او د مسلمانانو منځ کې له اتفاق او اتحاد راولي سمره د کفر دنیا کې دا ټولو نمخ کې خوند دا دعا کو چې اللہ تعالی ورته ہدایت نصیب کی او که ہدایت په قسمت کې نه خدای پاک په خپل قهر تباہ برباد کی تو پکورونو کې اللہ زمون مریضان دي پاسپدارونو کې مریضان دي اللہ ټول شفا ورکي سمره مریضان دي خدای ټول شفا ورکي تاسو قرضداران دي خدای ته قرضونه خلاص کړي